فمکر د دې د اختولان دی الله جل جلاله خیر دې ته وګوره دا چې کله روان شي د دې زګین نه رواني د کلینا د کور نه روان شي لالی بشي لالی بلاری به قصې کوي یو به زه پکې زوینه خزه خوخم بل زه پکې لور ورکوم یو زه بس ویلا خزه خوخم بل زه چې کله کور ته د مړی کال ور نه وسی بس سر نه بلی پټه واچي وای چغه به وای توجه مولانا میک دی ولوي دا میک راوچت کا مولانا میک ولوي دو مایک هم مردی مولانا مایک در برابر دو عالمی دیوبندی زلزلہ در زمینی رخ میں دود مایک اس صحبت ازن مایک هم ابتادی گناہ جوانی چیست خدا را شکر کے مردم پارسی نمی داند مایک دو مایک